ایرانیانو پر افغان مهاجرینو برید کړای دا چې والی او ایرانی حکومت سه اعلان کړای جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. ایرانیان وای افغان کډوال باید ورک شي. د ایران د قزوین ولایت په اقبالیه ښار کې لسګونه معترضانو د افغان کډوالو پر ضد مظاهره وکړه. دوی د اقبالیه د ښار شورا دفتر مخې ته د افغانان باید ورک شي او نور شعارونه ورکړل. په بله ویډیو کې ښکاري چې مظاهره چیان په ډبرو او لرګیو سره په اقبالیه کې د افغانانو په کورونو برید کوي. دوی وایي د افغان کډوالو له لاسه یې کارونه له لاسه ورکړي او همداراز ژوند یې تریخ شوی. که چیرې حکومت افغان کډوالو نه باسي نو دوی به یې په زوره له ایران څخه وشړي. بل خوا د ایران د کورنیو چارو وزیر وایي ناقانون افغان کډوال باید په ایران کې نه وي. د ایران د کورنیو چارو وزیر په هغه هیواد کې د افغان کډوالو تنظیم جدي اړتیا وبلله. احمد وحیدی ویلی هغه کسان چې ناقانونه دي باید په دې هیواد کې ونه اوسیږي او هغه کسان چې په قانوني توګه اوسیږي باید په ټاکل شوي چوکاټ کې فعالیت وکړي. د ایرنا خبري چانس د راپور له مخې هغه د پنجشنبې په ورځ د طالبان دیارلسمه خبري اعلانو ته وویل چې د کډوالو تنظیم په دې معنا دی چې د دغه کسانو شتون باید په یو ټاکلي چوکاټ او ترتیب سره تنظیم شي. واک ته د طالبانو رسېدو وروسته ډېری افغانان د ایران او پاکستان په ګډون بېلابېلو هېوادونو ته کډه شول. سرچینې وایي اوس مهال ایران کې سلګونه زره افغانان کډوال په غیر قانوني توګه شتون لري او کاروبار کوي. که چیرې دوی له ایران څخه وشړل چې نه یوازې دا چې دوی به بېکاره شي بلکې کورنۍ به یې هم له لوږې سره مخ شي. خلک وایي طالبان باید ګاونډیانو سره د کډوالو مسله په جدي توګه حل کړي. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.